الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد غير مقلدين ده ابلیس پیروان په اهل سنت والجماعت باندې یو اعتراض دا کوي چې آیا دا څلور وړه مذاهب مجموعه اسلام ده او که هر یو جدا جدا مکمل اسلام ده او کله کله اعتراض دا سی کوي چې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دا مذهب دا پوره دین ده او که د دین څلورمه حصه ده نو کدا د دین څلورمه حصه ای نو په دریو حصو دین باندې وای تاسو احناف عمل نه ده کړی په یوه حصه د دین هم عمل کړی ده ځکه دا څلور واړه مجموعه دین ده نو یو مذهب پکې څلورمه حصه د دین ده نو په دریو حصو د دین باندې تاسو د عمل کولو نه بې برخې ای ګوري ورونو د جواب د خلاصې نه مخکې دا واورئ چې دی معترض د شیعهګانو په شان د مذهب او د دین په مابین کې فرق نه دی کړی حالانکه د دین او د مذهب په مابین کې ډیر فرقونه دي اول تاسو د دین او د مذهب په مابین کې دا فرقونه وپیژنئ دا غینه وروسته به بیا درته جواب ورکم ګوره اول فرق د دین او د مذهب په مابین کې فرق دی د دین څه ته وایي اول دین زده کئ او بیا د مذهب معنا زده کئ ګوره دین دې ته وایي د قرآنی او نبوي اصولو قرآنی اصول څلور دی کتاب الله سنت اجماع قیاس او نبوی اصول هم دغه څلور دی کتاب الله سنت اجماع قیاس د دې قرآنی او نبوی اصولو نه ثابت شده مسائل دین دی نو دین د دې قرآنی او نبوی اصولو نه ثابت شده مسائلو ته وایي دا دین شو او مذهب نو د دې مسائلو د دې ثابت شده مسائلو توضیحاتو او تشریحاتو ته مذهبونه وایي یو مثال درته ذکر کوم الله پاک فرمائی یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء مطلقه خزب دری قروء انتظار کئ نو دا د دین مسله شو دا د دین یو مسله شو اوس د قروء توضیح څه ده او تشریح څه ده نو امام ابو حنیفه رحمه الله فرمائی چې د دې تشریح حیزونه دي او امام شافعی رحمه الله فرمائی چې د دې تشریح طهرونه دي نو دا دو توضیحات شو او دا دواړه مذهبونه شو نو دا یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء دا مسله شو او د قروء تشریحات دوو شو طهرونه او حیزونه نو دا دو مذهبونه شو کله په یو مسأله کې توضیحات نورم ډیر شي نو مذهبونه نورم ډیر شي نو دا اول فرق خلاصه دا ده چې د قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دین او اسلام ده او د دې مسائلو تشریحات او توضیحات دا مذهبونه دي دویم فرق کله چې د قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دین شو او د دې مسائلو توضیحات مذهبونه شو نو دا توضیحات هر مجتهد د خپل اجتهاد مطابق کوي نو توضیحات اجتهادی رائے شوی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث مطابق مسلم جلد 2 صفحه 8 کې ذکر شوی دی چې په اجتهاد کې د خطای او د ثواب دواړو احتمال شته نو په مذهب یعنی په تشریع او په توضیح کې د خطا او د ثواب دواړو احتمال دی او په دین کې د خطا احتمال نشته یعنی یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء په دې کې د خطای احتمال نشته دا د دین مسله ده لیکن د قروء ترجمه او تشریح یا حیزونه دي او یا طهرونه دي نو امام شافعی سبی په حیزونه کوي کې دې شي ثوابي او کې دې شي خطای امام شافعی سبی په طهرونه کوي نو کې دې شي خطای او کې دې شي ثوابي امام سبی تشریح په طهرونه په حیزونه باندې کوي نو کې دې شي امام سب ثوابي او دم امکان لري چې خطای د خطای په صورت کې به الله یو اجر ورکي او د ثواب په صورت کې به دو اجر ورکي نو خلاصه دا چې په مسأله او په دین کې خطای نه راځي دین او اسلام کې او په تشریحات او توضیحات او یعنی مذهبونو کې د خطای احتمال هم ده لدی وجنه شاه عبد العزيز رحمه الله په تحفه 12 صفحه 2 قید 85 کې لیکي چې څوک چې وایي چې زه د الله یا د جبريل علیه السلام یا د محمد علیه السلام په مذهب يم دا ډیر احمق دی ځکه چې د الله یا جبريل علیه السلام او یا محمد علیه السلام ته د خطای نسبت کوي ځکه مذهب خو اجتهادي رائے ته وایي یا پښتو کې تشریع او توضیح ته وایي نو دې کې خو خطای راځي لکه د مسلم شریف حدیث چې ور باندې دلالت کوي او په دین او اسلام کې خطای نشته
او دریم فرق داده چې کله مذهبونه د دې توضیحاتو نه عبارت شول نو هر مجتهد د خپل اجتهاد مطابق توضیح کوي، نو کله د یوې مسئلې توضیحات ډیر شي لدی وجې په مذهبونو کې کثرت او تعدد راځي، نو حاصل د فرق دا شو چې دین یو دی او په مذهبونو کې کثرت او تعدد دی. لکه یو مسجد ته چې څلور لارې وي، همدارنګه کله د یوې مسئلې دپاره څلور توضیحات راځي نو د څلورو واړو امامانو دین یو دی او دا څلور مذهبونه ورته څلور لارې دي، دا څلور تشریحات او توضیحات دي. د مذهبونو تعدد دا د احادیثو په کتابونو کې ډیر راغلی دی. تاسو د مسلم مقدمه وګورئ، جلد 2 صفحه 3 مسلم شریف مقدمه وګورئ، پنځمه صفحه کې، دارنګه دیرشمه صفحه کې، هلته یو صحابي ته د یو مذهب نسبت کیږي او بل صحابي ته د بل مذهب نسبت کیږي. دارنګه د مسلم جلد 2 صفحه 3 دیرشو ګورئ، ګورئ ورونو خلاصه د دې داده چې یو د قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دي، دا دین دی، او د دې تشریحات او توضیحات چې دي دا مذهبونه دي. نو د دین او د مذهب په مابین کې دغه فرق دی. اوس اعتراض ته راشه، وهابیان وایي چې دا څلور واړه مذاهب مجموعه اسلام دی او که هر یو جدا جدا مکمل اسلام دی. نو تاسو ورته جواب ورکوئ چې دې معترض په دین او په مذهب کې د شیعهګانو په شان فرق نه دی کړی. د څلورو واړو مذاهبو دین یو دی او دا څلور واړه ورته څلور لارې دي. لکه یو مسجد ته چې څلور لارې وي، یا داسې ووایه چې اسلام د مسائلو نه عبارت دی او مذاهب توضیحات دي، نو ګوره هره توضیح ته مکمل دین ته رسئ. هره لاره دې مکمل مسجد ته رسئ. لکه یو مسجد ته چې څلور لارې وي، په هره لاره چې ته ځې مکمل مسجد ته رسیږي. نو څلور مذهبه دي او دا څلور مذهبه یعنی څلور تشریحات او توضیحات دي. په دې هره توضیح ته چې ته ځې نو تا مکمل دین او مکمل اسلام ته رسئ.